په دې خبري کانفرنس کې د لوړو زده کړو وزارت مسولین خبريالانو ته وایي چې د پارلمان لوري د لوړو زده کړو د وزیر فرید مومن سلبي صلاحيت کول یو سلیقوي چلند او دوی ته د منلو وړ نه دی. د لوړو زده کړو وزارت وایي د وزارت 15 په سلو کې بودیجه تطبیق کړي، نو بیا ولې پارلمان د دې وزارت وزیر استیزا او سلبي صلاحيت کړه؟ د لوړو زده کړو د وزارت ویان فیصل امین وایي سلبي صلاحيت شوی وزیر فرید مومن خپل کار ته دوام ورکوي او هیڅ بدلون په دغه وزارت کې ناراضي دا هم د حکومت پریکړه ده. متاسفانه وکیل صاحبان کوم برخورد چې پرون درلود دا برخورد بیا هم زه تاکید کوم چې سلیقوي و، ډیر منفی برخورد و. البته ځینې وکیل صاحبان او دا برخورد چې سلیقوي او غیر معقول برخورد او متاسفانه د خودخواهانه برخورد و د وزارت تحصیلات عالی لپاره د منلو وړ نه ده په هیڅ ډول. ولسی جرګې نن د څلورمې ورځې لپاره هم د وزیرانو د سزا لړۍ وغځوله. پارلمان د مخابراتو وزیر عبدالرزاق وحیدی سلبي صلاحیت کړ. درې نور وزیران د کرهڼې، د نشه یي توکو سره د مبارزې او د اوبو او برېښنا وزیرانی په خپل ځای پریښودل. د مخابراتو د وزیر له سلبي صلاحیت کېدو سره د کابینې د سلبي صلاحیت شو وزیرانو شمیر او ته ورسېده. حکومت په دې تړاو له سترې محکمې د اساسي قانون د 21مې مادې تفسیر وغوښتی، خو د ولسي جرګې مرستیال عبدالظاهر قدیر ورته داسې غبرګون لري. سره محکمه موضوع ما تاسو ته مخکې ویلي چې هغه قانون د تاسو مرجع ده حکومت ځان غولي هغه دی. خو ځینې وکیلان بیا د ولسي جرګې د مرستیال په خلاف نظر لري، وایي د سترې محکمې پریکړه د منلو ده. ستره محکمه چاره فیصله وکړه، هغه موږ لپاره قابل د قبول ده. هغه یو بیل ارګان ده، یو مستقل ارګان ده او په هغه یو خپلواک ارګان ده او هغه به په دې باندې فیصله کوي. کومه فیصله چې دوی له خوانه وسوله بیا به د ولسی جرګې او د دوی ترمنځ امکان لري په هغه باندې توافق راشي. ستره محکمه به خامخا فیصله کوي. د سترې محکمې فیصله هم پر رئیس جمهور باندې باید اعمال شي، هم په ولسی جرګې باندې. د قضا باید احترام وشي. نو که چېرته هر یو نه کوي، د تمرد د قضا نه دی، د قانون نه دی. ولسی جرګه به سبا ته د کډوالو چارو، عامې روغتیا، اقتصاد او د اطلاعات او کلتور وزیران استیزا کړي، که څه هم د اطلاعات او کلتور وزیر استعفا ورکړې ده. ولسی جرګې له نن سره د درې ورځې وزیران په داسې حال کې سلبي صلاحیت کوي چې وزیران پارلمان ته نه حاضرېږي او وکیلان هم غایبانه استیزا کوي. سترې محکمې لا څه پرېکړه نه ده کړې. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.